بسم الله الرحمن الرحیم. اوس به شروع کوو مایکروسافټ اکسل په اکسل کې موږ سره یو څو فارمولې پاتې شوې، اوس به کار کوو په هغې باندې. اوس فار ایگزامپل زموږ سره دی آیټمز، کوانټیټي، نیټ ریټ او ټوټل. اوس فار ایگزامپل آیټم شو زموږ سره سی پی یو، ماوس، کیبورډ، سیډ رام، ډي وي ډي رام. ها کوانټیټي څومره مقدار کې دي زموږ سره؟ فار ایگزامپل سی پی یو زموږ سره 4 دي، 8 2 9 6 4. همدا شان نیټ ریټ، یعنی فار ایگزامپل د یو سی پی یو قیمت څو دی؟ فار ایگزامپل د دې سی پی یو قیمت 300، اسې آسان قیمت پکدو، مثال د دې 1000، د دې 8000 او د 4. ها چې یو سی پی یو په 300 روپۍ ده، نو د چا 4 سی پی یو په 100 روپۍ کېږي زموږ سره. نو دې لپاره به موږ ایکول نیټ ریټ ضربې کوانټیټي انټر. دا به زموږ سره څه شي؟ د 4 سی پی یو ټوټل به راوځي. اوس د دې نور به اټومیټک په خپله راوځي، داسې اپلای کوئ د هر یو آیټمز چې څه ټوټل کېږي هغه به زموږ سره راوځي. په دې باندې پوه شوئ؟ نیکسټ دی ورپسې زموږ سره اوس فار ایگزامپل آیټمز، کوانټیټي، آیټمز، کوانټیټي، ټوټل او نیټ ریټ. اوس همدا شان سی پی یو شو، ماوس شو، کیبورډ شو، سیډ رام، ډي وي ډي شو. ها همدا شان راځو دا قیمتونه شول 2 4 دا آیټم زموږ نه لاړل. اوس فار ایگزامپل چاته موږ دا آیټم سینډ کړل، هغې په بدل کې څه چل وکړو؟ موږ ته یې دومره پیسې را سینډ کړې، دومره پیسې د ټول آیټمز را ولېږلې. نو زه اوس معلوموم چې ښه دې له خو ما 2 سی پی یو ورکړلې، صحیح شو، او دې په بدل کې ما ته دومره پیسې را ولېږلې. زه اوس معلوموم چې دې دا یوه سی پی یو په څو خرڅه کړې ده، یعنې فر آیټم ریټ معلومول دی، ایکول ټوټل ډیوایډ بای 2 انټر. نو یوه سی پی یو چې دې خرڅه کړې ده په 28000 روپۍ باندې. اوس کوم دې قیمت موږ ډېر زیات ورکړی، دا به لږ کم کړو، لاندې په قیمت کې بره اټومیټک په خپله چینجز کېږي. یوه سی پی یو دوی په 10000 روپۍ خرڅه کړې ده. دا شان د نورو هم داسې مختلف راوځي، 0 به راوځي، ولې چې دا آیټم موږ له زره بله پکې نه دی ورکړی، نو دغه وجه ده. ښه ورپسې دی زموږ سره فار ایگزامپل شیر بیزنس کول دي، شیر بیزنس. اوس فار ایگزامپل څو شو زموږ سره؟ نیم، ټوټل پروفیټ، نیم، ټوټل پروفیټ، شیر بیزنس، بی مطلب بیزنس او ټوټل. اوس فار ایگزامپل 3 کسان دي، فار ایگزامپل علي، دوی یو شراکت شروع کړی دی، علي، بل دی خان، بل دی جان. ها ټوټل پروفیټ دوی چې کله بزنس وکړو او خپلې پیسې 3 واړو راټولې کړې، فار ایگزامپل دومره پیسې جوړې شوې. چې دومره پیسې جوړې شولې، اوس فار ایگزامپل زه دا اپلای کول غواړم، شپ بټن او ایروس کی به ښکته کلیک کړئ او کنټرول پلس ډي چې پریس کړئ، نو نور به اټومیټک په خپله ولیکل شي. اوس فار ایگزامپل علي وایي چې ما 20% روپۍ ورکړي، بل وایي ما 50 ورکړي، او بل وایي ما 30، نو ټوټل 100% جوړېږي، دا بل 30. ها اوس معلومو چې هر کس ته باید څونه روپۍ ورسي، چې چا زیات پرسنټیج ورکړی باید هغې ته زیاتې ورشي، چا چې درمیانه ورکړي درمیانه، او بل چا چې کم ورکړي هغې ته کم ورسي باید. ایکول اوس معلومو ټوټل پروفیټ ډیوایډ بای 100 ضربې 20 انټر. ښه دې ته دومره پیسې په دغې پیسو کې ورسېدي. اوس ګورو چې دې نور ته څومره رسېدلي دي، دې ته دومره ورسېدي، دې بل ته دومره. اوس دا ټول جمع کوو، که زموږ دا جواب یې پوره کړو نو زموږ سوال ټیک دی، که پوره یې نه کړو نو بیا به غلط دي. autosum کلیک کړئ او انټر کړئ، ګورئ دا سیم ټو سیم راووتل. شیر بیزنس فارموله ده زموږ سره. ښه ورپسې نیکسټ فارموله ده زموږ سره. اوس فار ایگزامپل ته زموږ سره څه ویلیو ده 1000 2
3 4 5 ګډوډ به ولیکو. اوس فار ایگزامپل دې کې ماته پته لګي چې دې کې های ویلیو کومه یوه ده او د ټول نه لو کومه یوه ده. زه equal max maximum start bracket range of numbers value ټیک شو. دې به داسې رینج واخلئ بریکټ بند انټر. د ټول نه په دې کې لویه چې کوم ده هغه 3540 روپۍ دي. 3540 دا ویلیو ټول نه سیوا ده. خو چې د ټول نه کوچنی د ټول نه ورکوټ یې پکې کم یو ده equal min minimum start bracket number close bracket enter. 124 زموږ سره چې کوم دی دا د ټولو کوچنی ویلیو ده په دې لیست کې. ها نیکسٹ فارموله ده زموږ سره. اوس فار ایگزامپل name items quantity item quantity او area area او لاست زموږ سره ټوټل. اوس فار ایگزامپل نیم څه شو علي شو دا شان دا یو پوره دی علي. آیټم څه شو مثال سی پی یو شو. کوانټي څونه سی پی یو دي اته. چېرته وړې دا زوړم کونړ ته ټیک شو. اوس راځو ورته وایو چې equal f بریکټ شروع که چېرته کې دا آیټمز مساوي شو د چا سره د سی پی یو سره کورس کاما نو دا کوانټیټي راواخله ضرب ولا ورکه په څو کې په مثال فار ایگزامپل یوه سی پی یو مونږ خرڅوو په 2000 روپۍ باندې چې یوه سی پی یو په 2000 ده نو دا ته به 100 روپۍ کېږي. دا به اټومیټک مو ته جواب وباسي. همدا شان بل آیټم شو کاما اف بریکټ شروع کو بیا دا چېرته کې د آیټمز مساوي شو د چا سره کورس د مساوي شو د سی ډي رام سره کورس کاما نو دا کوانټیټي راواله دا کوم مقدار چې دی ضرب ولا ورکه په مثال زه یو ډرام خرڅوم په 300 روپۍ چې یو په 300 خرڅوم کو یو کس راشي ماته چې مال سل راکړه نو دا به څه وکړي د سلو لبه د 300 لبه په سلو کې ضرب ورکړي اټومیټک به جواب مونږ ته راوباسي. همدا شان مختلف ډېر آیټم تاسو کولی شئ چې دلته انزر کړئ. بیا ورته وایي اف بریکټ شروع که بیا د آیټمز مساوي شو د چا سره دا شو د ماوس سره کوټس کاما نو دا کوانټیټي راواخله ضرب ولا ورکه په 200 کې یعنې یو ماوس په 200 روپۍ دی. که زه تا نه هر څه والم نو هغې له په 200 کې ضرب ورکه او موږ ته جواب وباسي. اوس فار ایگزامپل موږ 3 آیټم ولیکل چې سی پی یو ماوس او سی ډرام او ماوس نو 3 آیټم چې ولیکل نو 3 بریکټ به پسې کلوز کې 1 2 سے انټر 16000 روپۍ راووتلې. دا 16000 روپۍ د څه راووتلې دا زموږ سره د اتو سی پی یو راووتلې یعنې یوه سی پی یو موږ په څو خرڅه کړې وه په 2000 روپۍ خرڅوو نو دا اتو په څو کېږي اته 2 14. دا اوس افلای که اوس د نور آیټم ته ګورئ. اوس بل څوک رالو فار ایگزامپل افغان څه وایي زما سی ډرام پکار دی څو سی ډرامې دی پکار دی 2 چېرته وړې جلال آباد ته 600 روپۍ راکړه. ګوره اټومیټک به ظرف کوي. دا شان بل آیټم مونږ لیکلی او څوک رالو رحیم الله رالو. رحیم الله وایي چې زما ماوس پکار دی څو ماوس دی پکار دی لس چېرته وړې کابل ته 2000 روپۍ راله که ګوره اټومیټک به ضرب کوي. که اوس داسې آیټم چې هغه تا په دې فارمولې کې نه لیکلی او ته ورته دلته ولیکې نو دا به تا جواب نه درکوي. اوس فار ایگزامپل ما ورته ولیکو څوک رالو ضیا رالو. ضیا وایي چې زما څه پکار دي زما ریم پکار دی څو ریم زر چېرته وړې هرات ته جواب نشته. ولې چې دا ریم موږ په فارموله کې نه ولیکل نو دا اوس ځکه موږ جواب نه راکوي. کوم آیټم چې تاسو دغلته په فارموله کې لیکلي هغه چې ورته لیکئ نو به ضرور تاسو له جواب درکوي. جان شو جان ستاسو پکار دی زما پکار دی سی پی یو چېرته وړې دا زه وړم زابل ته وړم سوري رانګ دا فرایس ته فار ایگزامپل وایي 20 چېرته وړې زابل 3000 روپۍ راکړه. ګورې جواب اټومیټک په خپله وباسي. ولې چې دغه آیټم موږ ته فارموله کې لیکلی و. همدا شان بل فارموله ده زموږ سره ایریا ګوډس پرایس ټوټل. اوس فار ایگزامپل ایریا زموږ سره شو فار ایگزامپل کابل کونړ جلال آباد. همدا شان بیا کابل شو همدا شان جلال آباد شو او کونړ شو. فار ایگزامپل ریپیټ هم کړل.
ها ګوډس څه شی دی فار ایگزامپل سی پی یو ماوس سډرام همداشان بل ریم ډي وي ډي او کمبو ټیک شو پرایس یې څه دي فار ایگزامپل کابل ته چې کوم سی پی یو راشي د هغې دومره روپۍ کېږي د دې بل دومره کېږي د بل دومره کېږي مختلف قیمتونه به ورته واچو ښه اوس راځو دا فارموله دې استعمالیږي اوس فار ایگزامپل کوم علاقو سره زمونږ بزنس دی هغوی راځي بس موږ نه سامان وړي خو موږ بیا حساب کوو چې آیا کونړ یا کابل جلال آباد ته څومره سامان وړل شي د هر علاقې موږ ته بیل بیل پرایس وباسه فار ایگزامپل کونړ ته چې څه وړل شي د کونړ هر ځای کې چې کونړ لیکل شوی د هغې چې کوم پرایس وي هغه ټوټل جمع کوو موږ ته شو که راځو ګورو ایکول سم اف بریکټ شروع که چېرته کې دا ایریا مساوي شوه د چا سره د کونړ سره کوټس کامه نو دا پرایس راواله او جمع کا د کونړ پرایس صرف ښه د نور ځایونو به نه رالي د کونړ پرایس راواله او جمع کا بریکټ باند انټر وګورئ 15490 روپۍ شولې اوس یو کونړ دا دی د دې 4250 روپۍ دا شوې او همدا شان بل کونړ دی 1245 اوس دوی په دې حساب کوو چې لکه دا زموږ جواب صحیح وتی دی که نه ها زموږ سره اولنی کونړ څو روپۍ دي 4250 4250 प्लस 50 जमे बल सो दे 1215 सॉरी 2 माउस किसे मसाला ना اولنی قیمت زموږ سره کونړ 4250 4250 جمع لاست قیمت زموږ سره 1245 مساوي کېږي د څه سره مساوي کېږي د 15490 ګوره هغه قیمت یې موږ ته پوره کړو په دې باندې پوه شولې دا زموږ سره ایریا ګوډ پرایس ټوټل والا فارموله وه ښه بله فارموله زموږ سره شروع کېږي چې هغې ته وایي فار ایگزامپل ښه اوس زموږ سره څه شی دی name position daily wages day of month total abs day یعنی absent day abs race یعنی د غیر حاضرې ورځو څو پرایس څو قیمت زموږ سره کېږي همدا شان بیا راځو ورته وایو چې ټوټل ها اوس راځو فار ایگزامپل څوک دی علي رالو علي څه وایي دا دی انجینیر دی انجینیر دی ډیلی ویجز چې کوم دی 300 روپۍ تنخواه ډیډي دا څه ایگزامپل 300 به کو ډے آف منث په میاشت کې څو ورځې دي ډے آف منث فار ایگزامپل په میاشت کې زموږ سره 30 ورځې شولې اوس ګورو چې د دې د یوې ورځې 300 نو د دې به د میاشتې څو کېږي زموږ سره ساده ضرب دی ایکول 30 ملټیپلای او 300 انټر 9000 روپۍ شولې دې زموږ سره 200 د یوې میاشتې 9000 اوس فار ایگزامپل په دې میاشت کې دا بیمار شو 3 ورځې رانولو زموږ سره نو آیا موږ به دې ته د 3 ورځې تنخواه ورکوو کټ کوو به ضرور به دې نه کټ کوو ښه اوس راځو دې د 3 ورځې تنخواه معلومو بیا به وله وروسته تنخواه نه کټ کوو ایکول ډیلی ویجز ضربې ABS ډے انټر د 3 ورځې دې زموږ سره 900 روپۍ راغلي نو دا 900 روپۍ اوس موږ د دې نه کټ کوو چې دې له به موږ څو سیلري ورکوو ایکول ټوټل ماینس ABS ریس یعنی absent day ریس انټر دې له به موږ ورکوو 8000 او 100 روپۍ د 3 ورځې تنخواه موږ د دې نه کټ کړله په دې باندې پوه شولې ها لاس فارموله ده زموږ سره یو بله چې هغې ته وایي نیم پوزیشن ټوټل فی او بل دی نیټ فی
او لاست دی کانسیشن. اوس فار ایگزامپل درې کسان چې دی په سکول کې پوزیشن یې واخیستلې، علي، جان او بلشو خان. پوزیشن دا رالو فرست، دا بل رالو سیکنډ، بل رالو تھرډ. ها د دوی د سکول فیس چې کوم دی منتلی فی چې کوم دی دوی نه 550 روپۍ علي د درې واړو نه. ټیک شو، د هر یو کس نه 550 لري. اوس راځو معلومه و چې لکه دوی پوزیشن واسطه د آفس د خوانه دوی سره څه کې کنسیشن کیږي، وایي چې لکه تاسو ته به دونه حصه فیس معافي یا به دومره تاسو ورکوئ. نو راځو دا فرموله اوس اپلای کوو. ایکوال اف بریکټ شروع که چېرته کې دا پوزیشن مساوي شو د چا سره؟ کورس د فرست سره. کورس کاما نو دا فی راواله او ډیوایډ یې که په 2 باندې، یعنې دویمه حصه فیس به دې ته معافي یا به دا ورکوي کاما اف بریکټ شروع که بیا د پوزیشن مساوي شو د چا سره؟ د سیکنډ سره. کورس کاما نو دا فی راواله او ډیوایډ یې که په 2 باندې، سوري ډیوایډ 2 هم سوري دا 2 هغه شو باید دا 4 شي. کاما اف بریکټ شروع که بیا دا پوزیشن مساوي شو د چا سره؟ مساوي شو د تھرډ سره. کورس کاما نو دا فی راواخله ډیوایډ یې که په فار ایگزامپل 6. ټیک شو، دغه درې کسان د درې واړه مونږ ولیکل. اوس په درې بریکټ پسې کلوز کو، 1 2 3 انټر. 275 دا د فرست پوزیشن والا شو، دې ته دومره فیس معاف، او د بل ته 137.5 او تھرډ نمبر چې پوزیشن چې اخیستی دی 91.6667 دې ته دا فیس معاف شو. اوس ها چې دوی دا فیس معاف شو، دې نه بعد به دوی څو فیس سکول ته راوړي؟ ایکول ټوټل فی ماینس کنسیشن انټر. ها اوس څه وایي؟ علي ته وایي چې ته به نن نه بعد 7275 به ته راوړې دونه فی، یعنې سم نیم فیس تا ته معاف شوی دی. او جان ته څه وایي؟ ته سیکنډ پوزیشن دی ستاسو، ته به راوړې 412.5 او خان ته وایي چې تھرډ پوزیشن دی ستاسو، نو ته به 458.33 به تاسو راوړئ. دا زموږ سره کنسیشن فارمولا. همدا شان بله فارمولا ده زموږ سره، فار ایگزامپل نیم ټوټل سوري ویجز ویج جنوري فیبروري مارچ اپریل. اوس دا منفوره دي او بل لاړ شو زموږ سره ټوټل. اوس فار ایگزامپل یو کس دی، څوک دی چې علي وایي چې زما د ورځې دیاړي چې کوم ده 300 روپۍ ده. په جنوري میاشت کې زه راغلی یم 23 ورځې، په دې بل کې راغلی یم 20، دې بل کې 17 او په اخرنۍ میاشت کې 30 ورځې رالم. ښه دا اوس څه کوي چې ما ته د خپلې هرې میاشتې تنخوا راکړي وایي. نو د دې د معلومولو دپاره به تاسو په ویجز کې ودرېږئ او ایکول به فریس کوئ. دوه سلونه به په خپلو کې ضرب کوئ، هر دوه سلونه، خو چې بیا وروسته تاسو ته معلومي یو ځای کې بیا تاسو نه غواړي. ایکول دا ضربې دا انټر. ټیک شو. اوس به داسې چل وکړئ چې د دې ټولو به کراس والې سلیکټ به کړي او ډیټا ته به راشي. په ډیټا کې به ورته ووایي چې ټیبل هغه دوه سیلونه اوس تاسو نه دلته کې غواړئ. رو انپوټ سیل دا شو او کالم انپوټ سیل دا نیکسټ دا ورپسې شو. اوکې اوس وګورئ دا لیست چل وشو. د دې د یوې ورځې 300 دیاړي ده. په جنوري میاشت کې دا 23 ورځې رالو، د 23 ورځې زموږ سره کېږي 6,900 روپۍ، د فیبروري میاشت زموږ سره کېږي 600 او د مارچ میاشت کېږي 5,400 او د اخرنۍ میاشتې چې په هغې کې مکمل میاشت راغلی دی 9,000 روپۍ زموږ سره کېږي. نو دې له به اوس موږ 100 روپۍ ورکړو. ټوټل چې جمع شي څو کېږي؟ ایکول سم بریکټ شروع دا ټوټل پلس که چې مجموعه 100 راوځي بریکټ باندې انټر. 20,300 روپۍ د دې علي زموږ سره کېږي. په دې باندې پوه شولئ؟ دا زموږ سره فارموله.